الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه وذرياته واهل بيته اجمعين درندستانو السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته پروگرام کې هرکلی او استریم شي وایو رب ذل جلال خالق کائنات زموږ تاسو د لیدل او ردل وایل په خپل بارگاہ کې قبول مقبول او منظور فرمای په یو موقع باندې سید المحدثین حضرت سیدنا عبد الله ابن مبارک رضی الله تعالی عنہ یو پختنې یو پختنې داوکه چې حضور والا تاسو یو لوی محدثي یو دری خبرو جوابو نراکې جزمتمن شه وی فرمایل چې اسه د انسان وایلو لایق سوکره چې انسان ورته انسان او وایي وی فرمایل چې با عمل علماء او تا د انسان وایلو حق دےچه کامل انسان با عمل علما او ته ویل شي بیا ورته پوښتنه کوي چې حضور والا بے تاج بادشاہ څوک دی یعنی هر څوک بادشاہان خودي خو بے تاج چې تاج په سر نه لوي بادشاہ وي چې بے تاج بادشاہ غوا دی چې دنیا ل دنیا رستو کوي او اخرت مخکي کوي اخرت ل پ دنیا باندې ترجیح ورکي ژوند په دنیا کې اخرت ته پاره پری دي او دنیا پری دي په شاب باندې او اخرت مخ په وړاندې باندې ده سره روان وي او د اخرت ته پاره کوشش کوي د بے تاج بادشاہ ده او بیا ورته فرمایل چې ته نبيو کوف انسان څوک ده هر چا دی یو خپل سوچ او فکر مطابق د چا معیار د بیو کوفتو به بی ختا سو بیو کوف چاته وای وي فرمایي کم خلک اخیرت په دنیا باندې تبا کوي کم خلک چې دین پرګدی د دنیا د پاره او کم خلک په دین باندې دنیا اخلي اغنبه او کوف انسان په دنیا کې نشته دي د لوی خلکو لوی خبرې دي کچره مونږ وګورو نو تقریبا د درې واړه خبرې مونږ کې الټ موجود دي مونږه حقیقت دا ده چې آخرت لم توجه نه دا ورکه دي او په دنیا باندې ځان قربان کړي شب او روز دنیا او دنیا او اخرت ته لپاره مونږ په 24 غنټې سکړې دي او مونږ ولسک او سکه کوشش ورته کوو هغه ول ماته معلوم دي چې اخرت ته لپاره ز به 24 غنټې کې سکوم او درنګي د دا دنیا لپاره په 24 غنټې کې ز سکوم ما سمره هده پوره خپل دین په دنیا باندې خرچ کو سمره هده پوره ز ما دنیا په دین باندې خرڅ کړه د دین د لپاره مخرچ کړه ارامت معلوم ده نو شاید چې د دغه عبد الله بن مبارک رضی الله تعالی عنہ د اقواله مطابق پزما کې پسر باندې بیوقوف ترين انسانانو کې مونش مارل کې ګزکا چې مونږه همشره د پاره همشره همشره د پاره مونږ سوچم دا جوړ دی او د بچو سوچم دا جوړو او ماحول او معاشره دا جوړه ده چې د دنیا چې خطر شې نو اخرت کې بیا ګورو اټونه لوی دلیل مونږ سره دا وی چې الله پاک مهربانه بادشاہ دی بالکل الله پاک مهربانه بادشاہ دی خو مهربانيه د پرخ الله پاک ازبابم غواړي الله پاک ازبابم غواړي د اغه د لپاره څه او جهاتم غواړي الله پاک چې چا باندې مهرباني کوي نو اغه د لپاره خو د مهربانه سره کارونه وغيرهم کول پکادي نو دوستانو کوشش دا کول پکاري په پا ژوند کې چې دنیا خو سم روانه د تیریګي عبد الله بن مبارک رضی الله تعالی عنہ فرمای چې کوشش داو کې پژوند کې دوه درې ورځې زندگی دا او زه نن په یو ځای کې ناسوم یو ټیچر و هغه سره ناسوم تیر روز باندې یو کس وفات شو چې زه داغه کو مخې د تیرې دم دا استاد ویله چې عرب پسو کاناله کې وجره جوړ کړو پسو کاناله کې کور لاګیاو او جوړې دو یو علي عظیم شان محل روانو او نو د دا خبره کوله چې ما سره د دا خبره وکړه چې چا سره د وسیدو زینشتو د فلان کی صاحب چې دوه ورځان د پارسنګ وجره جوړه کو ځان د پاره څنګه لوی غټ کور جوړ کو نو چې دا سوچ او فکر ما زیګر کې کولو او سبب یا خبر شم چې نو مغه کس جنازي لاند شو چې فلان کی ټیم باندې داغه کس جنازه د دنیا اوم دم رانه چې دا سره جوړېدل نو هغه پاتشي نو دیدو جن عبد الله بن مبارک رضی الله تعالی نو فرمایي چې چه... کوشش دا وکي چې دا دنیا په اخرت باندې قربان کړي نه دا چې اخرت په دنیا باندې قربان کړي ځکه چې دنیا فانی ده دا. دا یعنی فناوالاسی لپاره قرباني پکاره ده چې کمشې بقال لري او کمشې باقی ده هغه قرباره دل د بيوقوف سیس کار دي نو لہذا Uh, عبد الله ابن مبارک رضی الله تعالی او پیغام وخت ځان سره پڑھاولو ستډي مکولنو دا خبره مخې تراله نو ما عرض خو خواهش مې دا وکړ چې کتون کو, کو سره خپل خبره شریکه کم خپلما په غوور فکر او کو چې مونږ په یو کم سیمت باند روان یو پویوکم تروب باندي مونږ روان یو چې هغه بان انسان تفسیر شروع کینو کافی حدا پوره انسان خبره تر کول شي او په هر حال چې ژوندګي وي قسمت وي دغه پروګرامونو کې به مونګه دا الله پاک او دا نبی پاک دا پاک دین خبرې ترې بکو امید لرو چې الله پاک دا خبرې مونږ زرون ته کوزي چې زمونږ پښون کې تبديلې راشي اول زماو بیا د ستاسو الله کریم زموږ ستاسو ژوند ظاهر باطن اول اخر وسط د دی دین اسلام پرناو پخوله باندي منور کی مونږ سره عبد الوهاب سلامونه لیکي او سلامونه وای چې السلام علیکم مفتی صاحب عبد الوهاب خبرې کومه د سواد نه او او زم ما زوم غریب او زکات پکيږي او کنه امید لرم تاسو به پتیر زیارت باندې زکات په حق ل باندې هم خبر اوریدلی وي او اور امید لرم چې کتون کو بخښي کړی هم وي او سر اور سرا, سرا د ډیرو خبر, خبر نو انشاء الله با خبر شوی به با وي او په دې جمیرات باندې به هم زمږه کوششوم داوي چې د زکات په حواله سرا مونږ دوه دری خبرې وکړې شو الله کریم د مونږه عمل کو توفیق نصیب فرمایو په د امات باندې یعنی په زوم باندې زکات جاهز ده لور له اجازه نه د خزم له ور کول شي خو چې کله زوم غریب وي نو هغه د کبس کی کبیات د زوم د خپل سخر نه پیسې په زکات کې واخلي که دا پیسې بیا په خپل خزه باندې چې د خپل د سخر لور جوړیږي که واغې باندې خرج کوي که پخ په لو بچو باندې خرج کوي نو په دې کې څه حرج نشته ټول نو اول چې دا په زکات باندې څوک قبضه کوي په زکات څوک قبلي نو داغه دا اسلام چې د اغه معیار خوده لې چې څوک اهل دي نو ځکه اصول او فروو باندې زکاتیک نه ده او زوم چې نه په اصول او کې رازي نه په فروو کې رازي نو له هغه جمله زکات ور کول جایز دی خو البته لور لا یا د لور طرف د وصوله زکات ورکول جایز نه دي زکه چغه په فروعه کې راځي دنه علاوه مونږ سروشي مفتي صاحب السلام علیکم ورحمت الله و برکاتو وعلیकुम سلام و رحمت الله و برکاتو د تعویذ دا تعویذ او ګوره د صد پاره دی تصویري ماتر علی ګلې دی اکثر د دا تعویذونو داسې لیکل وی چې مچان مخپه کتاب شوی وی کنه مچان مخپی لیکلی په کې وایي چې په 250 روپے مدار لکړې او په زعفران مدار لکړې او چوک تلشی یاسې مشان خپې په کتاب کړې داسدا ویزونو نه اثر کوي په داسدا ویزونو باندې پیسې ورکولم بیا کوفتو ده غستلم اح, اح مکانہ عمل ده لہذا اوس دا کم لیکل ماته خو پڑھا ویګ نه تصویر داسه برابر نه کوي خو بهر حال تنشنه ماخله صورت فلق او صورت ناس صورت 41 41 باروآي الله پاک برحم فرمایي د نه الوه خو جی یو دلچسپ خبره تعویز برایا د شوک تاسو ځان سره نوٹ کنو ډیره مزهبه درکیدله دلچسپ خبره دا دا چې یو کس مل راغی ما او ماته چې مفتی صاحب په ما باندې تعویز شوې ده او تعویز مم در لراوړې ده او جی دا وګورې چې صده پاره تعویز ده نو ډیر زیات په هیبت باندې او ډیر زیات پریشان وموم بیٹک ترال نو به ماته وی چې کوم جامو کې پروتغه جامې مم در لراوړې د جامي راويستې ماته ما, ما هرتو نهوي جامي دي اجازه کنه په نوو جامو کې راته د تعويزي خوده دي جاميم راويستې او بیا چکله عجب نه چې دغه تعويز دې پکې چې ما کوله او کو تاسو اندازو لګوي دوستان مونږ کم حد تراغليو چکله ما عجب نه د جيب نه کاغذ راويستو چې د تعويز ما باندې شوی او بیا راته دمه چې کم ورځينه د تعويز ما لیدلې دي چې ما بدن باندې بوجم دي سر مم خوږي کی ټینشن مم دي اګه مارو وېستو سشه او تا وېسبه ته دوستانو د درې جامو د ټیلر ناپ لیکلو په کاغذ باندې دا غا ناپ چې وی کنه چې چاته به دوم روي ولسونې به دوم روي پیسې به دوم روي نو غا کم ناپ وی اغه ناپ لیکل شو او ټیلران خو جیب کې دینو اغه ټیلر ناپ لیکلو په جیب کې خود نو د ویلې دي چې دا نو جامو کړه لچا تعويذ خود نو مخ ما شاء الله دینم دوم راز دکنه په دین باندې هم دومره پو یو چې بیا موږ دا پتن لګی چې کله نا کله موږ الف تک او تک وایو نو ز د الف تک او تک ویل دی کنا چوسه چاغه ورس نه ما په سر بوجم د بدن م م دروند او په کور کېم حالات برابر نه ایجاد تعویز کول راوته دي او حالان کې په جیب کې د نوو جامو د ټیلر ناپ لیکل شو شداد داسې جامې ورته زګندم نو دې تعویز پورې یا شنو په موږه آسیب تصور دا جوړ کړي دي چې زموږه داسې زموږه داسې پلان کې زکه او د انګلیزي کې یو بل خبر ماله دی پر راي ده شو خو ډیر زیات افسوس راځي بهر حال دی طرف ته نور نوزخ بل خبر مخه وډان دی بوزو خو سوچ کوي کتهونکو چې کړم کور کې تعویز راوځي نو سوچ کوي چې دا سينه چې د سوداجه کوم کاغذ وی رسید وی دا هغه وال چې باباده سوداره وړي د جنستون نو غو رسید لیکلې وی او بیا ویج په کور کې تعویز راوته نو پرای کرم د سودا چې ټونو ته او د جامو نابونو ته هم لکه سوچ کوې چې دا تعویز دی او کنه ام سره پلان باندې څوک دی السلام علیکم السلام علیکم و علیکم سلام سو کوم زینہ مو کیسه به سفیا خبر کوم تارو زینہ جی خوره مو فتسهبا تاسو څنګه سه ما شمه خاله شکره الحمدلله نشو پدیم مو فتسم نه سبا یو دا خبره مویل دلی ته چې سلوتیه سینه حتان 140 بار گئی جی او نه 140 کانی به ظاهر واړه واړي سي څنګه 140 کانی به ظاهر هيږي 140 کانی کانی واړه کانی واړه کانی اور کانی ها جی او هغه یوي یوي خپل یوي زستر د یاسین موي یوي کانی په کوزا کې اتي به وسه کوي کوزا کې وایته کوزانی او کوزا کې یوي کانه د 140 کوزو کې بیګ دی نا یو کوی کوزک بټولې لکه 140 140 واره په کوزک کې دي جی جی آ او نو دا بیا کوزې وای په وګي په سینګي ورهولې په سینګي ورهول کې جی او وي کته سوال کوي نو یا سوال به کوم لګي دا په دې دا او کې دا خبر صحیح ده نو سوال خو یې سینته ورګزرګو قبلي کې بسنګا جی دا خبر ده نو دا اوس ودا نن دا کیځه وري دا خا جی ها <applause> وسه ستاسو خوراکي ستاسو خبري پوري کنه وسه زراتلمه پروگرام ته مالا بیا زيره ما سره اوسم پروته چې وای زه درته او اور اور هم شویل شو چې اوس یو خوراکي او څه هر څوک اقا مې ژرالو چې مفتي صاحب تاسو نه پوښتنه کوو د روانو چې کما میاشت شعبان بارات میاشت د دې په اولنې زیارت چهارشمبي باندې کا اولنې زیارت باندې بروجني سي آ د یو حاجت ته پارا او پروانو وبو باندې به ماته نو بیا بدا الله پاک حاجت قبلی نو دا په نه چې دا کتاب چرته زو د کتابو څخه ډیره زیات وګرزم تاسو تارو جبې کې غزاله تللی ايچا قتلمه بخوري او په یو په خو به بالکل بالکل ما خبره ده جی ها او ما را خبره ٹھیک ده دی دی ناتفونه نشي نو بس دا کتاب ماته لګرا پیدا کته هډه خوري کولی کولی خبري دی پکې چې سره تیاسین بوای او کانی بو پکې د مې او بیا یې پسین کې پر نو بس دوستانو لکماست تاسو سره اوس خبره شریکو لکه چې زمونږ د هدا پروژه تبزونه راوځم زمونږ د حال ده او کبیا مونږ یي چې روانو بو باندې بو بو باندې ما ما سره چې کم ملګره مخامخ ما سره ناستمو د استودیو کې نو اغيبه مخکې ما سره دا میسجونه کې دل لغیل ما دا جواب ورکو چې دا بالکل بي ځای خبري دا زه په دنج دا کم کتاب د دا کتلمې پکې راوځي او دا کاني پکې سورتی یاسین باندې بدد ما یو دا نه پروانو بوبانه برجمع ته او دا تقریبا چې سومره دي دا چرته یو بوډه خزیلی کړی دا کتاب زکه چې په سړو کې خدا خبرې په جمعاتونو کې او صحیح کتابونو کې خدام پڑاو نکل نو د دې د وجه نه چې ز دا خبره کول شم چې دوستانو مونږه اوسم پغه ځاړه رسومات او په متیارو کې اوسمه پراته دي دین اسلام ته قران کریم احاديث مبارکه او منتخبل مذهب او خپل مسلقه امام ابو حنیفه رحمہ الله تعالی چې کوم حنفي مذهب دی بس موږ د لپاره اوندا د دین معیار دی څه چې قران کې موجود وي څه چې حدیث مبارکه کې موجود وي څه فقہ حنفی کې موجود وي بس موږ د پاکستانيانو او پاکه هند د لپاره اوندا یو لاردا بدی نه علاوه چې سهم وینو بیا دا ټول ارڅ باطل دي داسې زونه پسې مګر چې دا ټول باطل دي چې کوم الله او رسول راته کوم روجه خودلې کوم طریقې کې راته نفل خودلې کومه حاجت ته پاره تراته نفل یا روجه نیول خودلې په سمه غو طریقو باندې کول پکا هدي والله تعالی عالم او رسوله عالم خاجه مونږ سره په لاين باندې سوختې السلام علیکم وله السلام علیکم وعليكم السلام چې سو کوم زینا ہلو کرم دا خبرې کومه تی وی اوازه ول بنده ملګری هلو ا خاجي ا دینه دینه علاوه خاجي مستره یو بل کالرم په لائن باندې سوکتی السلام علیکم السلام علیکم جی و علیکم سلام خو رسو کوم زینا مفتي شي په پېښور مکو سر خبرې کومه تی راغسته ممتاز کال کړو جی خو رحم او وظیفه میوخته او زما پرگمنتی ده ما ختم ده ما بکل نیږي خاجي ها او اپریشن نه راتوي ليدي وو ته اپریشن وکاو کدي شي تا نمک کی پوت نه نه ما میشت تا جی نو ما یې غيده پر تا وظیفه را کېبل زما مور ده غي صبح رم دي ذرا بيمار هم ده او د کوندو کې لاړه ختم شي دنو اگړی رجات خو به مونږ څنګه تکلیف وکړنه دوه کې جی او ویلاج ته متفق دي ورو کو خوست مزه نشته ام سی ته مالو بجواب نن خامه قاره کې د نوم دی او تي ميز سهار 8 و بجو کوم پرګرام ته ګورم او مور نن ناس ته کوم لو بجواب راپی وو ستاسو پرګرام ته ناسې او اوس نن نه اوس بالکل اوس جواب درکو مخه جی ښه جی تاسو موږ سره اوسې خو راکېز بالکل جواب درکو مدر الله خو جی دین له مون سره نوای چې سلام علیکم مفتی سه علیکم سلام ورحمت الله تعالی وبرکاته زه هی دریم د پیخور نو مفتی سه ما دا تاسو کول چې زما دا خورزينم اریقا دی دا اریقا د نیم منی صدا اریقا واستاسو په الف سره اریقا وای او عین سره اریقا وای نو عین سره اریقا خدا عرق ناراضی او خو برحال تاسو داسو کې چې تاسو اردو کې راولېږئ چې اریقه ده که اریقه ده نو هغه مطابق زه تاسو بیا خفیل هل زما په ذهن کې نشته نو تاسو ما ته میسج وکړئ زه به دوه بار تاسو ته جواب درکم یا تاسو کینې زه به تاسو دواړه اریقه یا اریقه دواړه بځه معناګان بځه تاسو ته او هم خفیل هل زما په ذهن کې نشته چې تاسو معنا لري دینه علاوه مون سره نور په سجنم دی او یو کالر ام پلاین باندې د سوک دي السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله <سلام علیکم> جی سوک کمز نه زه فاطمه خبر کوم پښاور نه جی فاطمه خور مونږه پلاین مرته وی د کال چی چی کنه جی او مونږه پلاین ورسته ده هغه نه وخت چې د ختمونه 8:30 کو او و ج پی اڅ خو نکی, نکی کار تا نه س شې نکیږي کار وځي اڅ څنګه دی کو پلا د پاره او څه سره نکي خنانو والسه مو څه شه دی ا مڅه و دی و افا چوي دی ا او پلا مڅه و دی په ځمکه منخر سيګي ځمکه منخر سيګي ا نوزمه که د لپاره وظیفه کوي کنه ا کوم وظیفه کوي ا مونږه یو وظیفه او بستر تاسو موږ یې د تلکو له کومه لپاره ته خو هي خاجیخه مونږ ته سوال جواب بیا را کا بالکل تاسو موږ سره اوسې خو جواب درکو مطلب بل موږ سره څوک دی پلان باندې السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام دیسو کم زنه جو بټ خلنه خبرې کوي بټ خلنه سکه بټ کې نشیر اکبر بټ کې خبرې کوم شر اکبر جی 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 شر اکبر سره وای کنا ما صرف یو څو خبرتیا خو بده دي ما د یو څه په اړه کې تاسو وکولو جی چې دا کې کار لکه دې کې یوه لازم دی او کنا لکه مثال پکې د وسه په خبره شر اکبر سه خبره باندې پوینه شو منو ما وی جی می دړي ا پي كه 12 کيم سپوس کالو سبارا کې حقيقه حقيقه 12 کې خاجي خان 900 ما شمر کړه پدې کې یينه ته ولله درېډيو کنه د واټس اپ او خبره دی اوه دمه خبره دا غېدار شي چې مونږ کور کې لګې بيتي تاییده سوږي توغړم چې د مونږ کور والل له دې پر سړې توپ شي خاجي خان ها ټیش بزاتاسولا جواب در حکومت او تاسو موږ سره اوسېبل کې ټول کتن کې موږ سره اوسې یو وډې د می طرف ته چرته زېما موږ سره واپس بیا راځو نوسانو اسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ من سره یو کالرم په لائن باندې اسلام علیکم ورحمت اللہ اسلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کوم زينہ آیاس خبر کوم شهو سو ګور آیازه آیازه څنګه یاز خیر ده قربان جوړیږي تبه تنه خدي شکر ده کوم زينہ آیازه لا په فردوس نکنه په ګل بار فردوس نه فردوس کې زيره زمنګا او بیل کو څنګه یازه خیر ده شکر الحمدللہ لا دکبوس وایا کنانیا نور سره اول خو پتاسمه نن هم سلام نه به پرويز خان مانه ډیش پیشنټ سلام ده ډیره مې رباني پتاه خپل خوري خوري خبري را واسي زمنګ پدي په دماغ کې غورځي غورځي ماشاء الله من نه نه ډیر نه پمین نه نه دي دین نه نه عزت بس ما زه مفتي سيد منغيوز امينه دا د ښار څوچته د خاله سره سر سره وړو سر سره مو لاکي سره په پیمانچ پدې کړیانو مانه په پیمانچ 1998 نم زه خرڅ کړه په پیمانچ ور مو خوښه په کړیانو مانه نه نو زه خرڅ وای او ځم زه داته می فردوس کیم او زه دي خا جی نو زه هم چې دا بس به خرځه کو دوه مسقم نه ولا چې کله بيلي بدون کرا زار شي کرا ترخا غاني کرا زاري جو کړې پخ پخې ټې مخرو بس د پیسې میسي نه جمع کیږي تاسو هاجغه بس ټیک ده ان شاء الله یاسه وظیفه درکو مون سره اوسه ټیک ده کنه ټیک ده جی ډیر ډیر مهرباني مونږ به راشو سر کول مون سره د تېر روزي و عالم دا غي سوالات مون سره پاتي زه زه ده خور دا خبره کړې و چې دو لوریاں مدي او سترګو مسالې او زوي دي ماشالله دا غيسترګي ټيک دي خو لورګانو د سترګو مساله ده ا د دې لپاره یو وظیفه در کوم در الله تعالی ځان سره نوٹ کې شایې چې تاسو پروګرام تناسب دا د وظیفه ځان سره نوٹ کې ا موږ سره په لاند باندې یو کالر دې سخته السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و علیکم سلام اواز پروی صاحب راضی پروی صاحب څنګه خیر ده الله فضل استاسو دعا ده نساله تجرده خیر ده استاسو دعا ده مې را باندې ماشوم اسنګه ده بس استاسو دعا ده ش الحمدللہ ها پټه مټه لزی او جی شکر الحمدللہ جی ها نو صلی الله علیه و سر صحت و البرکت بس استاسو ټول ته دعاګانو درخواست دی جی دعاګانې کوجی بالکل جی جی تا دا تاسو سکول چې دا ای سوي روستیکا مایکنا د شپې 12 بجې شورو شي جی اسلامي روز صبح شورو کی جی اوه اسلامي که روز باندې که فرض ته سحر والا چې کم ذکر او اسکار دي جی دا سحر د اذان مخکې باندې کولی شي نه جی ای یو خبره بلدایک په موسکی څوک د تکلیفي درد کیو درد په وجه باندې هغه وای وای نو موز ترماتیږي او کنا موز موزیکی جی او مشکل د صورت نمخ کې بسم الله وای نو ویلی شي کنا نه دی ویل په کار خجی ها لا 3 سوال دي خجی خاجی خاجی وځي تاسو لپاره جواب درکوم تاسو مونږ سره اا خاجی دین علاوه مونږ سره آ... خاجی زاهدي خور چکم آ... ورخه مونږ دعا دسته سره ټولو آ... کتونکو تاسو دعا د خدای په لسته سو آ... بچیانو ته صحیح سلامت صحت ور نصیب فرمایسره زمونږ د بچیان او تاسو ورته یو وظیفه کوي یا نورو یا بسورو یا نور یا بصیر درس اوسه ورته دا وای د دې نه علاوه آ... یو سل یوی زله ربي اني مغلوب فنتصر ربي اني مغلوب فنتصر دا وظیفه ورته کوي دې نه علاوه چې تاسو کوم خبره بل وکئ چې په ملکه په خپو کې دارنګي درد د دې د پاره وظیفه راکوي اغه دا پاره هو یو وظیفه چې کوم حدیث پاک راغلي چې کوم یو زیبانې درد وي یا اس حبی رسول حضور مبارک تا ارس کی یا رسول الله ما دردے حضور مبارک ورتو فرمایي په کم زيبان دردے په دي زيبان به خي لاس کې دي او لاس پکېدا او درز علي وا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم او بیا به وو زده دا دعاوو کې اعوذ بعزت الله وقدرته من شر ما اجد وا حاذرو اعوذ بعزت الله وقدرته من شر ما اجد وا حاذرو حضور مبارک دا دعا د هر یو درد لپاره خود لري دا درزل ور اول بسم الله وای او بیا واخینه بعده وزل دا دعا وای اعوذ بعزت الله وقدرته من شر ما اجد او احاذر دا وظیفه سر کې دردې خپکې دردې ملاکې دردې په سټ کې دردې کمزې باندېم درد وی دا وظیفه ډیره زیاته مجربه دا چې حضور مبارک خود لري دا کوثر موسرا رابطه کړې وو نن هم سربیا را دوباره رابطه وکا او چونکی ما سره د اسوالات پر 13 15 تاریخ والا وای چې زمو ما ماشوم دی هغه او به ورته کمیدي خيټه کې شاید چا اپریشن باندي شي الله کریم د د دې تکلیف نه د غسولو د اپریشن په امن او امان کو ساتو چې کما کې تاسو تاسو بچی ته تا ماشوم ته خير وي الله پاک مو اخیته مخامخ کا تاسو به صورتي واقعیا دا اوز له وای صورت واقعا روزانه اوز له وای په ګړه باندې دموي او خوري صورت واقعا اغه نه په بل سی خوکس ز باندې دموي تاسو خوڑې شي صورت واقعا دین علاوه وا شي مور دا شګرم دے او خوبانه دردونم دي او دارنګ ګردو مثلا د ورته نو دا ساده چی چې د مورکیت توي اسانه وظیفه صورت فاتحه ان الحمد الحمد شریف الحمدلله رب العالمين درو والدوالين امينه پوره دا 70 مرتبه وای پوبو بندم چکه می دوای نه خوري د شوګر د پاره دردونه د پاره ګردود د پاره س د پاره خوري پاغي دوای نه باندې دم کئ او سر وسر پوبو باندم الله پاک ته ټول مهندو صحت كامله او والدينو ټول والدينو صحت كامله عجلہ نصیب فرمای صوفیا ان تاروجابینا ویل چې دا کوم سورۃ یاسین به 140 بار وای په 140 کاندو باندې وی په لوټه کې چې وی په سمندر ته گزارې دا ټوله بیکار خبره سورۃ یاسین ویل ثواب ده خو بیا چې دا کومه طریقې دا اجادت شوي طریقې دې په دغو طریقو کې یو داسې سیسوي ځای چې هغه مطلب شریعت کې زمونږه دین اسلام کې زمونږه هغه اجازه توي یا هغه کې سموته اصول ملابې دی یا پری کې مونته یو یو اسد یو اشاره ملابې دی مو نو مونږ ویلی وې ځا په دې طریقې باندې کوشش نودې د قرآن او حدیث کی فلان کې اصل شتدي او زو سوره یسین بیا د کانو سره او بیا د لوټا کې چول بیا دوبو سره د دې سره تعلق دی بازي عملیات و, باز و غیر شتدي خو لیک عملیات هم د دا دایره دا د دا اسلام ته مونږ ګورو چې دایره د دا اسلام کې کمو کمو عملیات او د پاره سومه سومره غونځیشته سومره سومره زېره غینه بعد بیا پاره باندې او بیا د حاجت بس یو یو سرویغ زلې ووایي صورت ياسین ووایي دعا پوک لا سجادت کا الله پاک دې غړټیک ته خو بیا دا کان لوټا کې وبو کې دا څه ځان نه خبرې دي والله تعالی عالم موږ سره پلان باندې سوګ دي السلام علیکم خجی دیناله مو سره کوثر خور تاسو نن بیا کال کړو تاسو ته جواب ملو شو فاطمه خور وایي چې موږ ورسې مو فاطمه زمکه خرسو او مشکلات وظیفیم کو خرسیګ نه دي پرمغتا وظیفه واخای دوارګا ته سورات حاجت نفل بکه دوارګا ته سورات حاجت نفل او 1100 مرتبہ یا بائس یا جامع یا بائس یا جامع 1100 بار بده وظیفه کو ان شاء الله لزيز اکبر شي او خوصه ده باندې به خرچی ان شاء الله لزيز شي اکبر ویل چی حقیقه ضروری دا وکنه حقیقت چي دا سنت تا فرضمن دا واجبمن دا سنت تا او سنت په دې معنا باندې چي کوي انسان دې هغه وس لري چې الګ ته لپاره دعا چي لے یا دوګडान او یا دینه الیاوه د جینه لپاره یو غړ یا یو چيله یا د الګ د پاره یو غړی یو چيله د چاوس ویخه خبره د چاوس نوې نشرت هغه ماخوس کین نه پاګی باندې گرفت نه کئ د دین له بتفاکه د پاره یا مؤمنو یا سلامو 500 مرتبہ یا مؤمنو یا سلامو وړی د می طرف د زو دوستانو چرته بزینا موسرو سه واپس بیا